نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. نن درس قرآن کې د 19 سپاره مکمله خلاصه بیانېږي. د دغه سپاره په شروع کې الله تعالی د متکبرینو تمنا دا بیان کړی ده. وقال الذين لا يرجون لقاءنا، کوم هغه خلک چې د الله تعالی سره د ملاولو توقع نه لري او د دې تکبر دی وجه خپل ځان دومره غټ غني چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې منلو ته تیار نه دي، او دوی دا وایي چې یا خو دې براه راست اسمانونه مونږ ته فرشته را نازله شي چې هغه دې مونږ رهنمایي وکړي، یا دې براه راست الله تعالی د مونږ رهنمایي وکړي. نو دلته الله تعالی دا خبره بیانوي، وایي دوی د فرشتو د ملاقات سره ډېر زیات خواهش ده، خو په کوم ورځ باندې چې دوی فرشتي وویني بیا هغه ورځ باندې به دوی ته د خوښۍ مناولو هیڅ موقع نه میلاویږي، ځکه چې په کوم ورځ باندې دوی جهنم ته ورچول کیږي بیا په هغه ورځ باندې فرشتي ویني او هغه ورځ بیا دوی لپاره ډېره د حسرت والا ورځ ده. بیا الله تعالی مخته دا خبره بیانوي د مشرکینو حسرت او ندامت، یوم یعز الظالم علی یدیه یقول یا لیتنی. د قیامت پر ورځ باندې به چې کله کافران عذاب وویني بیا به دا وایي چې کاش موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره منلې وای او د خپل ملګري دغه نه مراد ابی ابن خلف ده د هغه خبره موږ نه وای منلې. او واقعه داسې ده چې یو کس و د ابی ابن خلف ملګری، د هغه نوم عقبه بن ابي معیط، دغه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړ. چې کله ایمان راوړ بیا ابی ابن خلف ته پته ولګېده چې دغه په نبی علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړی ده، اسلام قبول کړی ده. بیا د عقبه بن ابي معیط ته وویل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع پرېږده، د خپل د موږ کوم دین دغه صحیح ده. بیا د ملګري خبره ومنله او رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره پرېږدوله. دی مرتد سو. د خبره الله تعالی بیانوي د قیامت په ورځ به دا تمنا کوي، حسرت په کوي چې کاش موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره منلې وای او د ملګری ابی ابن خلف خبره نه وای منلې. دا دواړه په غزوه بدر کې بیا دوی دواړه ختم شول، مړه شول. بیا الله تعالی مخکې دا خبره بیانوي، قل ما اسألکم علیه من اجر. او ای پیغمبره ته دوی ته ووایه چې زه تاسو ته کومه د دین خبره کوم، په دا باندې تاسو نه زه هیڅ اجر نه غواړم. نو دلته اوس دا خبره ده چې آیا د دین په کار باندې اجرت اعلی تعلیم الدین، د دین په کار باندې اجرت اخیستل دا صحیح ده او کنه؟ په دې کې دوه خبرې دي. اوله خبره خدا ده که کوم یو کس دین پڑھاوي، دین چاته ښیي، د دغه لپاره چې زه په دین باندې اجرت حاصل کړم دا خو جایز نه ده. او که یو کس دین صرف د الله تعالی د رضا لپاره خلکو ته ښیي او بیا اجرت اخلي د دې لپاره چې دا د ما ضرورت ته، بیا دا صحیح ده، په دې کې هیڅ قباحت نشته. او دلته خطاب مؤمنینو ته نه ده بلکې کافرانو ته خطاب ده چې زه تا ته دین خبر در رسوم، خو په دې باندې تاسو نه زه هیڅ اجرت نه غواړم. او دا خطاب مؤمنینو ته نه، ځکه چې ډېر مؤمنین او خصوصا حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د په نبی علیه الصلاة والسلام باندې خپل مال دا خرج کاوه. دا صورت ختم شو، مختبل صورت صورت شعراء. په دغه صورت کې د حضرت موسی علیه السلام او د حضرت ابراهیم علیه السلام دا تفصیلی واقعه بیان شوی ده او احکامات په دې کې بیان شوی دي. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. دلته الله تعالی موسی علیه السلام ته حکم ورکړو چې ته ولاړ شه فرعون ته د دین دعوت ورکړه. بیا موسی علیه السلام د الله تعالی نه دا درخواست وکړو، وایي زه په دې خبره باندې لږ یریږم چې داسې نه وي چې دوی د ما خبره ونه مني، دوی د ما خبره ریجکټ کړي، ختمېږي. ځکه چې ما یو داسې غټ کار کړی دی د قبطي قتل چې هغه د دوی په هغه باندې ډېره غټه ګناه ده. بیا د دعا وکړه چې یا الله هارون د ما ورور دا ته د نبوت ورکړه چې دا د ما تایید وکړي. بیا الله تعالی د دعا قبول کړله، هارون علیه السلام ته الله تعالی نبوت ورکړه او دوی دواړه بیا ولاړل فرعون ته او د فرعون ته دعوت ورکړه. فرعون انکار وکړي. فرعون بیا په دنیا کې هم ناکام او په آخرت کې هم ناکام ده، او دا تفصیلی واقعات دلته الله تعالی بیان کړی ده.
بیا الله تعالی مخکې د حضرت ابراهیم علیه السلام دا یوه اشاره دلته بیان کړې ده. وتلو علیهم نبأ ابراهیم. ابراهیم علیه السلام خپل قوم ته دعوت ورکړو او دا یې ورته وویل تاسې د کوم شي عبادت کوئ؟ تاسې د یغ بوتانو عبادت کوئ چې هغه تاسو ته نه فایده در رسولی شي او نه نقصان در رسولی شي. تاسې د یغ بوتانو عبادت کوئ، تاسې په هغه باندې خپل مال خرج کوئ، خپل ځانونه پرې تباه کوئ چې هغه تاسې ته د یوه جایز حاجت تاسې نشي پوره کولی، تاسې مراد نشي پوره کولی. بیا تاسې ولې دغه عبادت کوئ؟ چې کله دوی خاموشه شول د دوی نه جواب نشه مینده، بیا دوی ورته وویل چې مونږ ځکه د دغه عبادت کوو چې مونږ مور پلار د دغه بوتانو عبادت کوو. بیا ابراهیم علیه السلام ورته وویل چې دغه د الله تعالی نه بغیر بل هیڅ چا عبادت کول دا صحیح نه دی، بلکې دا شرک ده او مشرک سړی دا کله هم جنت ته نه ځي. او داسې ورته وویل دا د موږ تاسې دشمنان دي، د الله تعالی نه بغیر دا ټول بوتان د موږ ته دشمنان دي. د دشمنانو مطلب دا ده چې د دوی د وجې نه موږ تاسې جهنم ته بیا ځو. وانه لتنزیل رب العالمین. دلته الله تعالی د وحی تذکره بیان کړې ده. وایي جبرائیل امین چې کله په نبی علیه السلام باندې وحی راوړله، هغه د پیغمبر په زړه باندې وحی راتله. نو امتی او پیغمبر دا کې فرق ده. امتی که چیرته ویده وي بیا خو د سترګې هم ویدې دي او د زړه هم ویده ده. او پیغمبر چې کله ویده وي بیا د پیغمبر سترګې خو ویدې وي خو د زړه یخ وي، دی په ویښه باندې وي د زړه. دغه نه دا معلومه شوله چې کله جبرائیل امین په ویښه باندې په پیغمبر علیه السلام باندې وحی راوړي د په زړه باندې دا هم وحی ده، او که چیرته پیغمبر علیه السلام خوب وویني دا هم وحی ده. ځکه چې د عام امتی خوب دا وحی نه ده، خو د پیغمبر علیه السلام خوب دا وحی ده. دا صورت ختم شو. مخته بل صورت ته صورت النمل. دغه صورت په آیت نمبر 18 کې الله تعالی د حضرت سلیمان علیه السلام د واقعه کې د میژتانو خبره کړې ده. دې وجې نه دغه صورت ته صورت النمل وایي. او په دې کې بنیادی طور باندې عقیده توحید، عقیده د رسالت او عقیده د آخرت دا الله تعالی بیان کړې ده. په دې کې الله تعالی موسی علیه السلام خبره بیان کړې ده. اذ قال موسی لاهله انی آنست نارا. چې کله موسی علیه السلام د مدین نه واپس راته، بیا د سره خپل فیملی و د کور ولو ور سره، بیا د یخ موسم او د په کوه تور غره باندې لرې ځای هلته د ور محسوس کو، ور یې ولده. بیا دوی ورته تاسې دلته کښېنئ، زه تاسې ته ور راوړم چې لږ ګرم شو. کله چې موسی علیه السلام تور هغه ته ورغی د مقدس ځای ته، بیا د یغ ځای نه اواز راغی وایي ای موسی زه الله تعالی یم. حقیقت کې هغه ور نه و خو نور و، د نور رڼا یې وه. بیا هغه داسې ځای و چې هغه ونه باندې به ور بل و، خو پخې به یې نه لوېدلې، خرابوله به یې نه بالکل، بلکې په حسن کې به یې لا هم زیاتوالی راته. الله تعالی ورته وویل ته مقدس ځای ته راغلی خپل چپل وباسه. بهرحال په دغه ځای کې موسی علیه السلام د الله تعالی سره مکالمه وکړله او دلته نبوت ورته میلاو شو او ډېر زیاتې معجزات هم دلته موسی علیه السلام ته میلاو شولې. وورث سلیمان داوود. دلته الله تعالی دا خبره بیانوي، وایي د داوود علیه السلام وراثت چې کوم هغه سلیمان علیه السلام ته میلاو شو. دلته د وراثت نه مراد دنیاوي یا مالی وراثت مراد نه ده، بلکې نبوت او سلطنت مراد ده. د حضرت سلیمان علیه السلام ته د حضرت داود علیه السلام وراثت، نبوت او بادشاهي دا میلاو شوله. او د دغه نه مراد مالی وراثت نه ده، ځکه چې حضرت داود علیه السلام یو زوی نه و بلکې 19 زمنې و. که چیرته د دغه نه مراد د مالی دنیاوي وراثت وای نو دا بیا د په مساوات برابري باندې به دا داود علیه السلام هر یو بچی ته میلاو شوی وي. ځکه چې بیا که چیرته مالی وراثت وي هغه پیغمبر په دور کې پیغمبر بیا هغه بغیر به مساوات نه د شان خلاف ده. دغه دا معلومه شوله چې داود حضرت سلیمان علیه السلام ته چې کوم نبوت او سلطنت میلاو شوی ده دا مالی او دنیاوي نه ده بلکې دا اخروی ده او دینی ده. او بله دا خبره بخاری شریف کې هم ده چې
د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله د دنیا نه ولاړ شي بیا د کوم مال وي دا وراثت نه وي بلکې دا هدیه شي. دغه نه دا معلومه شوله چې پیغمبران کوم مال پرېږدي هغه مال د دوی وراثت نه جوړېږي بلکې هغه هدیه شي. بیا الله تعالی مخکې دا خبره بیانوي قال یا ایها الناس علمنا منطق الطیر. الله تعالی چې سلیمان علیه السلام ته کوم نور نعمتونه ورکړي وو، کومه بادشاهي ورکړې وه، کوم شیزونه ورکړي په هغه کې الله تعالی سلیمان علیه السلام ته د مرغیو او د جناتو ژبه هم ورزده کړې وه. سلیمان علیه السلام د جناتو سره هم خبرې کولې، سلیمان علیه السلام د مرغیو سره هم خبرې کولې. دا ټول تفصیل دلته بیان شوی ده. وحشر لسلیمان جنوده من الجن والانس والطیر فهم یوزعون. دلته الله تعالی دا خبره بیانوي وای سلیمان علیه السلام بادشاهي دا صرف په انسانانو باندې نه وه بلکې د سلیمان علیه السلام بادشاهي په انسانانو باندې وه، پیریانو باندې وه، زناورو باندې وه، مرغیو باندې وه. د ټولو باندې سلیمان علیه السلام بادشاهي وه. او کله به چې هم سلیمان علیه السلام چېرته ته بیا به د لښکر ډېر زیات او دغه لپاره بیا ډېر د زیات انتظام ضرورت هم و. وتفقد الطیر فقال ما لی لا ارى الهدهد. دلته د حضرت سلیمان علیه السلام یو ورځ بیا د مرغیو حاضري اخیستله. بیا په هغو مرغیانو کې یو مرغی هدهد چې هغه ته موږ په ژبه کې ګوډي چرګ هم وایي دا غیر حاضر و. سلیمان علیه السلام وایي دا چېرته غیر حاضر ده، که دا چېرته راغیا بیا که دا چېرته صحیح واضح عذر پیش نه کړ بیا به ده ته زه سخته سزا ورکوم یا به دی زه حلالوم، ذبح کوم به. بیا دی چې کله راغی هدهد بیا په دغه وخت کې د ملک سبا چې کومه هلته بادشاه وه ښځه وه، بیا دغې خبره ده ورته بیان کړله هدهد او ده ورته چې زه به تا اوس امتحان اخلم چې ته رښتیا وایې او که دروغ وایې. بهرحال سلیمان علیه السلام یو خط ورته ولیکه. په خط کې دا ورته وویل چې بسم الله الرحمن الرحیم او د ما په مقابله کې سرکشي مه کوه او د ما اطاعت وکړه او د ما خواته راشه. بیا داسې و چې هغه کومه بادشاه وه په هغه ځای کې د سبا والا بیا دی په خلکو باندې حکمرانی کوله او لمر سترګه چې کومه و د هغې عبادت پې کوو. ملکه بلقیس دغې خپلې درباریانو ته وویل چې ما ته یو خط راغلی ده د حضرت سلیمان علیه السلام د طرفه نه او دې خط په باره کې خو ډېر مهذب خط ته او دې باره کې ما ته مشوره راکړي. بیا درباریانو ورته وویل چې موږ په طاقت کې هم زیات یو، په تعداد کې هم زیات یو، موږ به دې خلاف جنګ کوو. بهرحال باقي د تا خپله رایه ده، د تا خپله مشوره ده چې کومه خبره تا باندې ښه لګي. بیا داسې وشول چې ملکه بلقیس دغه سلیمان علیه السلام ته تحایف ګفټ هدیه راولېږله. بیا سلیمان علیه السلام هغه واپس کړله او ورته وویل تاسې د مال په ذریعه سره د ما مدد کوئ، حالانکه د ما مال په تاسې نه هم ښه ده زیات ده او داسې لښکر به در ولمه چې د هغه سمبالول ول به تاسې بیا نه وئ. بهرحال حضرت سلیمان علیه السلام خپل وزیر آصف بن برخیه د دغه په ذریعه سره یا سلیمان علیه السلام خپل د چا په ذریعه سره هغه د ملکه بلقیس ول تخت دا راوغوښت. او په دې کې څه تبدیلي وکړله. بیا په انا بعد ملکه بلقیس راغله او د سلیمان علیه السلام اطاعت یې وکړه، فرمانبرداري یې وکړله او ورته وویل چې وسه پورې ما خپل ځان باندې ډېر زیات ظلم کوو او آینده به زه د تا سره د الله تعالی فرمانبرداري اختیاروم، د الله تعالی اطاعت به کوم، هره خبره به منمه. او دی بیا په انا بعد سلیمان علیه السلام باندې ایمان راوړ. الله تعالی دې موږ تاسې ته د دین سم اجر نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.